روان پخپو یما خزور می په وزر هم ده روان پخپو یما خزور می په وزر هم ده وطن می خپل ده د مرغیو د کونترو هم ده او دا کزل می شو دی ولسترنای براوړی دا کزل می شو دی ولسترنای براوړی زما وړو کې زوی راغله په خبرو هم ده او چشپې ته ورځ وای سوک به بیا شپه وګڼي چشپې ته ورځ وای سوک به بیا شپه وګڼي په یار کې دغه یو عادت د زورورو هم ده او دا په مونږ کم قیامت تیر نشو کم ستم و نشو دا په مونږ کم قیامت تیر نشو کم ستم و نشو که چینارون اور اغیستی دی نخترو هم ده او که پیجندنه په جوسه شي ما به څوک پیژني که پیجندنه په جوسه شي ما به څوک پیژني زما خو لاش دښمن ویشتلی په ډبرو هم ده او د دوران جبر دا نړۍ له خونریزۍ ډکه کا د دوران جبر دا نړۍ له خونریزۍ ډکه کا کوچی زړه مې دردېدلی په کافرو هم ده او دې پسې غنمرنګ کوچی وایي چې په یو بل ښکلي کلام کې چې که دوه څلور نه وي یوه زما په ذهن کې وي که دوه څلور نه وي نو یوه زما په ذهن کې وي هره ورځ نوې حادثه زما په ذهن کې وي چې نابینا دې کړم رڼا راته وسله ستایي چې نابینا دې کړم رڼا راته وسله ستایي کرنای هم وي نو شپه زما په ذهن کې وي او پالنګ د ګلو وي او زه ورته یو غاړې غړی پالنګ د ګلو وي او زه او ته یو غاړه غړی داسې د خونډکه شیبه زما په ذهن کې وي او ته لما ګرځي خجالته په وړه خبره ته لما ګرځي خجالته په وړه خبره باور دې وشه که هغه زما په ذهن کې وي او اخیر هم مړ شومه هیچا راته غوږ نه کېښودو اخیر هم مړ شومه هیچا راته غوږ نه کېښودو د دې وطن نوې نقشه زما په ذهن کې وي او یار مې په خوا کې وي خو زه ورته ورتلی نه شمه یار مې په خوا کې وي خو زه ورته ورتلی نه شمه کوچی لویه فاصله زما په ذهن کې وي د لوګر د سیمې زموږ ډېر محترم ملګری غنمرنګ کوچی صاحب چې بلا موده یې په پېښور کې په بډبېره کې ژوند کړی دی یو ډېر ښه لیکوال او ډېر ښه شاعر د هغه دغه کلام په دې هیله ټولو ملګرو ته پښتنو ته ډالۍ دی چې ستاسو به خوښ شوي وي او بلا ښکلي شعرونه د غنمرنګ کوچی صاحب کتاب هم چاپ دی تغزل په نوم باندې ناستی مو سره شوي دي او بلا څه مو ته زده کړي دي الله دې لري او دغه کلام ټولو ملګرو ته ډالۍ دی په هر ځای کې چې یي بس د خپل وطن د خپل گاوند د خپل ملګرو او دا هغه چا خیال ساتي څوک چې په خپله خپل خیال نشي ساتلی د یوټیوب ملګری دي که د فیسبوک ملګری دي چې موږ ګوري موږ له وخت راکوي دغه کلام د ټولو ملګرو ته په پښتنه مینه باندې ډالۍ.